السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی پروگرام گلف ٹائم سرا عارف محمود قاضی او نجیب خان چغرزی تاسوای ہر کلے زړه د خلاص زړه د کومې نجیب مونږ تاسو په خیر راغلی وو جی تاسو پاکستان کې پاکستان نه بهرې خصوصي تور باندې د گلف ټایم چې کم دی د زمونږ مسافرونو لپاره دا تیار شوی دی جوړ شوی دی جی بالکل جی هم دغه شانتي بنګ دا خبره وکړو چې په دې پروګرام کې یوازې د مسافر لپاره جوړ شوی نه دی بلکې مسافر په دې کې برخه هم اغستې شي بالکل اغستې شي او تاسو ټلیفون کالز تاسو ویډیوز او بیا نور تاسو سره چې کومې خبرې ترې دا ان شاء الله تعالی مونږ کوو جی خصوصی خبر چې کوم دا غدا د چې موږ سره چې کوم عرب ګل ناشته د عرب اماراتو تم تلیو ماشاءالله تم ډیر زیات کار مو کوجی دیو او خدای خدمتګارم دی ماشاءالله چرتا داسې الله دې نکي داسې خبر راشي نو بیا منډه تړم کوي عرب ګل صاحب السلام علیکم تیر شو اختر دې ډیر مبارک ستاسو دې مبارک شي ستمبر دې مبارک شه ستاسو دې مبارک شي ټول مسلمانانو دې مبارک شي ډیر زیات مننه جی او بیا هارمونیم عرب گل سر دی او مونږ سره په طبله باندې شیر علی دی السلام علیکم شیر علی خی وعلیکم السلام خی ټیک ټاک جوړې تکړه شی برابرې شکر ماشاءالله شیر علی مستقیم چې کم دی جی ماشاءالله دا یو انتهایی هنرمند طبله نواز دی بشکه بالکل دا د سیدا او به د طبله ل چې کله مطلب دا چې لاس را پری دی نو ولتی نالو زوی درې پیری طبله وطن او تخته دا و تخته دا خو بهرحال بیا جی مونږ سره په ارباب باندې مخ کې په هغه تیر شوی پروگرام کې هم جی مصور بادشاہ مصور شاه نوم دی اوس مصور بادشاہ وی ډیر خپل ډریس یې مچولې دی ماشاءالله په خیر راغلی جی تیر شوی اخترم ډیر مبارک شي تاسو ته یو ځل بیا خادو سه آباد سه بریالي اوسې جی تاسو ټلیفون کالز او تاسو دا برخه چې دی وی هغه ډیر زیات ضروری ده خو یو اناؤنسمنت کو تبنه کې پلیز زسکو کوم جی چې دا گلف ټایم کې سب بدلون را روان دي یو خو ما دا ټریډیشنل ډریس واچو او مال یخنی شوی د نو ما پکې کوټ واچو تا کوټ واچو او ما ټریډیشنل ډریس واچو جی جی زکه چې دا کلتور رسم رواج دا سیزونه چې کم دي دا موږ سره تړلې دي بالکل دی او د دیو چې کم خود نه دا هغه به داسې طریقې سره کو چې لکه مونږ ته خلک ګوري او دغه تقلید کوي بیا هغه ګوري هغه هغه شانتي کوي نو د ټریډیشنل ډریس چې کم دی دا زمون پہشان دا دا بل یو غټ خبره ته کوم تاسو بالکل نن کې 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 ښکاره کوي دا خو مطلب تعریف ته کدا چاته گزار دی تعریف تعریف ته چیز کې مطلب دومره دغه سړی چې کم دی هغه دومره وړو کې کې کنه لکه صحیح ډیر زیات مننه اسې ما شوم دا دیش کال دو دیش کال سو عمر بالکل ها عرب ګله او چې شپې ته نو باسي ها خو دې ته وره دا چې الله دې مخ کنه لکه یو مشر او ما ته ویو چې ته خو د 35 نه زیات نه دا اوس داسې تقریبا یو برسلو کال مخ نه بالکل یی تاسو اته یو کم درش کال داسې یو مزه خو دوه درې کال به نور کم ګوښ نه نه دوه دا خیر زیاتې دي داسې نه ماشاءالله بالکل په دې کې ما دا خبره کوله چې دی واسکټ تاسو په ډیر زیات خون کوي خون کوي تاسو جی زبر د کیمرامن سیو نو ته پوس کوم یونس بھائی واسکټ ٹھیک لګ رہی ہے کہ نہیں هغه وی زبردست بالکل ٹھیک شو ډیر زیات مهرباني سر سار نه ولاړ دی سار نه ولاړ دی لقد اون مستقيم نه او دا بالکل لکونا مستقيم په خپل مقام باندې ولاړ دی او دا زمون اونم دی مستقيم هم دی مقام هم دی ماشاءالله جی ها اوس دا سی کار دی چې خبرې تر ډیر زیات دي او زمون چې کوم دا مسافرونو دی هغه دا پاره دا اناؤنسمنت هم کوج دا ٹریډیشنل ډریسز خو خپل ځای کې دي و نن دا اناؤنسمنت کوم چې دا بیا پروگرام کې مینس کې هم چرته چرته کوجی چې نن د گلف ټایم چې کوم دا پروگرام دی د دې دا اخري برخه ده او دا فلحال یو ټایم د پاره دا پروگرام شفت کیږي یو ټایم د پاره د دې په ځای باندې نجیب چغرزه او د دې چې کوم همکار ده هغه مېویش او نجیب چغرزه به ان شاء الله امدغه گلف ټایم پر ټایم کې د پاکستانی درنیمو بجو نواخلې 15 بجو پوري د پیغامونو چې کم تاسو دا پروګرام ګوره خصوصي پروګرام به تاسو د پاره بجی وړاندې کوي او هغه به تاسو ان شاء الله تعالی خامخا بیا ګوره جی او عارف قاضی باغی کې نی عرب ګل به ان شاء الله بل پروګرام کې به تاسو ګوره خدا 3:30 نه والے 15 بجو پوري به
دا پروگرام پیغامونه نجیب شغرزی به انشاء الله او مهوش خان به وړاندې کوي. بالکل ټیک دی بالکل سره. او دا سیده چې په دغه ځکه ټپ را یاده شو وی دا ته چې زی اخر بلاړ شي دا ته زی اخر بلاړ شي ما ته غړای په غړای مو وای چې زما نو دا ګلف ټایم نن الوداعی پروگرام دی خو سموده پس په بیا سر ان شاء الله تعالی بیا باغه سٹارٹ کیږي او په دې ټایم په دې وخت به تاسو را رواني جمعینا پیغامونه ګوري زما او محفوظ زیب سره د درنی منواله تر 15 پورې ان شاء الله تعالی. او خیبر سار خو ام خپل ځای کې دي چې څنګه مونږ نن وکړو او هغه د لس بجو نواله دولس نیمو بجو پورې به ویجی هغه هم ټایمنګ چینج شوی دی نو دا خصوصي بالکل او د خلکو هغه ویډیو چې دی هغه مونږ یو اناونسمنت نه هغه خو د عرب ګل هغه تند ماته شي نو چې هغه دا سه خپل غونټ غزل هم ته تیار کړو نو ما وی را چې نن دا غزل نه به سٹارټ وکړو او زموږ چې کم دا مسافرونه دي دی وخت کې دا پروګرام ګوري هغه ټول ته چې کم دا غي ویډیو کلیپس دي دا غي فوټوان دي پکچرز دي دا ټول به مونږ تاسو ته خو جی ان شاء الله تعالی او د عرب ګل نه به لکه چې مستفید شو. بالکل او خو د بل پروګرام نه ما دا خبره کول شي دغه ویډیو شي کوم دی دا به د بل پروګرام نه دا به ان شاء الله تعالی هم دغه نمبر باندې به مونږ ته لګي نو مونږ به جی خیبر سار کې ان شاء الله تعالی دا خبره دا مهمه تاسو پیغامونه کوم خو دل شي جی بالکل هم خیبر سار کې هم کوشش بالکل ټیک دی جی دا ټول پروګرامونه دغه ټول قدرمن کتون کو دی جی دا د دوی خپل پروګرامونه دي که پیغامونه دي که ګلف ټایم دي که خیبر سار دي خصوصي تو تاسو د پاره دی جی دا خیبر ټي وي تاسو کورنۍ چینل دی جی په ګرد نړۍ کې تاسو د پاره چې کوم دی مونږه او تاسو ټلیفون کال ته تاسو پیغامونه ته او تاسو ویډیو ته مونږه سترګې پلاریو جی تا یو خبره محسوس کړه جی محسوس نه کړه اسنګ عرف ګل پزړه کې مونږ ته بده رته خیره خو نه کوي ما ته دې زه پورې ګرمه شراګ خیره کوي خلک صحیح وایي چې بس کوي کنه نو زما د غزل د غټیم تاسو جی دل ته سوک نخپلی کی ځان خبر کا کدی خپل وی پردی کیږي ځان خبر کا دا دنیا دا خود غرضا تر مطلب پس حس صحت بدلی گی زان خبر کا مڑی ستار کی اومڑ کا تو یار داد سوکل مڑی ستار کی اومڑ کا تو یار داد سوکل ماتا بدی نکا تو یار داد سوکل ماتا بدی نکات یار داد سوکل یار داد سوکل مړی سترګیو
پدی نکاتا یار داد سوکل یارا زخویم کنا چه پاسم خجی او تا سره غاړه ملاو کم یار رضاجی وجی د سرجی سم په خوده یارا عرب ګلا سم تبای دی وړه یار زنده باد زنده باد زبردست ډیر زبردست ډیر زبردست او ما ویل ک تاسو دا وای چې یار دا د سو وکړه نه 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 لکه ډیر زبردست دی وکړه دا ګوره دا چې د غزل تر راځي کنه نو ګلوکار جوړیږي دا در سره د مصرای ز چاربیتا او دا ټپا او دا سیزن خو وی وی دا خو لسی دی او دا غزل چې کم دی د خپل یو صنف مقام لري صحیح خبره سر جی بالکل دا خو به خبره به تزه غزل زړیږي نه کنه چې سمره ته وی کنه سل کالم تیر شي نو غزل غزلی غزل غزل دی وی لار کم نظر شي زبستا لار زبستا لار ته ګور بالکل دا د سمره مدینه تاسو ګورې جی بس یو دغه یو لس کال خو بکی ها دا خیال لالا خو بیا چې زبردست هغه اته سو بده باندې اعظم اعظم سیف قلم ویډیوګرافي کړي وا خپل اما به امریکا کې دا غي باندې وو زبردست دا یو ویډیو م جوړه کا کانسپټ ډیر زبردست دا خو یخنی م ډیر زیات وی بیا هغه کې امریکا کې نو دا غزل د یخنی سره سره تعلق ته تمام ته دا وایم سم مطلب ده مفهوم ده خو د سمندر سره خوا کې نه یونسا ته زمونږ دشمن زکه چې مونږ خبرو ده نه پرې دی اوس سوې ها پیګوري راکو وی بندې کې او بریک والے خجی کا نو بس به سو زه خو یې میرا یونس په تراشه دل ته بریک نه لیتا مړ راشه دا بریک ته پخپله والا ها ها 1 2 3 خدا 1 2 3 یو بریک با واغلو یو بریک با واغلو یو بریک با واغلو قدرمنو کتونکو د دمینه پاس یو زلی بیا تاسو ته وایو هر کله پروگرام گلف ټایم کې تاسو د خوخه پروگرام نیخ پنیغه د اسلام آباد استودیوز ناو قدرمنو ملګرو دا پروگرام چې دی وخت کې څوک هم ګوري د نړۍ په ګډ ګډ کې هغه ته د مینی او د خلوص پر زونی او سلامونه وړاندې کو او دا تاسو خپل پروگرام دی جی او په دې پروگرام کې چې کوم دی تاسو برخه غستې شي د ټلیفون د لاري په دې کې تاسو خپل ویډیوز را لګل شي د ویډیو را لګلو د پاره چې کوم نمبر دی هغه تاسو په سکرین باندې هم ویني او بیا هم یو زلی نوٹ کړئ جی 00923408882 85 دا نمبر جی دی په دې نمبر باندې تاسو واتس اپ ویډیوز مونږ ته را لګره شي هغه واتس اپ ویډیوز چې کوم دي تاسو چې کوم تاسو په دې راکي جوړ کړی دي او یا چرته بهر داسې په سایت کې شرته چې تاسو کار کوي هغه ویډیوز به مونږه د خیبر ټي وي په دې ستر سکرین باندې چلو جی په پروګرام گلف ټایم کې او عارف قاضي صاحب چې کوم دي هغه نن ماشاالله ډېر خپل کلتوري دغه کړی دی جی ډریسینګ کړی دی ډېر ډېر مهرباني خاص اوسه آباد زیات سکرین ته نه کار کوي چې نظر نه شي لکه حالات واقعت نن سبا ګوره ماشاالله جی دا سې دښمنۍ غوند خلک کوي کنه لکه دا سې په نظر لګي په دز باندې خوشوک نو لینن سبا هم دا سې ویار ډېر زبردست ښکاری د بل ورځ نه جوړي نه جوړ وي نو خیر ماشاالله ویل پکار وي ماشاالله نه وای کنه پکار دا دي چې دی وي تاسو سره مې سجون نن دون دي کنه او جی بزان سره به وړي ها وړم بای نو دا اوس نه چې سٹارټ واخلو زکه چې میسج تاسو سره ډیر زیات دي هغه حساب سره چې دا خودل شروع کړي جی جی او بیا لکه دا پرمختګ وکړو دا ټیک دی بالکل هغه وکړو جی او هغه نمخ کې چې کوم دی امریکای دا ویډیو وختي ما خبر کړو ویډیوګرافي ما وی ډیره شایسته ویډیوګرافي تاسو کوي جی او ما ویل تاسو لبل ته یخنی ډیره زیاته شوی وکنه سمندر په خوا وا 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 خالتا موسم د سیو دا داسې خیرن موسم کې تلو ما چې بس صحیح نو اگر سم یخنی و ماینس 20 او که سو ماینس 20 او هو به سروایول کول هم ډیر زیات دی زیات ګرانی خو بس چې ته ځان لنه بیا خو تبای تبای ها ٹھیک نو ویډیو زمونږ سره زموږ خیال تیار دی کنه تیار دی جی ډومنه ویډیو به مونږ خو جی تاسو سره لیست خو نشته بالکل شته جی عبدالستار عبدالستار جی د دبي نه کوم ویډیو را لګلې دا او د سوي راځي چې دا ویډیو وګورو डांस
دا ته زما خیال دی چې دا ویډیو زمونږ د مرګرو جوړ کړی دا او دا لوډي والا ډانس دی او جی او هغه لوډي والا هغه ډانس کوي کن شاډو لا ډانس کوي دا هغه دی جی او ډیر زبردست ډیر اعلی او نور بل ویډیو بالکل جی دویما ویډیو چې دنو دا په اول ځل مونږ ته د ملایشیا نه یو ملګری را لګلې دا او د دنوم دی اسفندیار خان راځي ماشاءالله چې دا ویډیو ګورو د ملایشیا د کمې سیمې نه مونږ ته را لګلې دا السلام علیکم عارف صاحب اور نجیب صاحب کا جو پروگرام سامنے تھا ڈیر پشو کورو منگا دا ملیشیا دا سبا سنڈا کن نہ ہوری کو زمال مسفان یار دے اور دا جما مر گرے دے سرپرا سان دے دا بنیر دا ملے سے پوسی دن کے دے اور جو دا بنیر دا شلوان دے اسی دن کے اور ستا سو پروگرام ہوں ڈیر زیاد پشو کورو ڈیر مزر راکی لگا چنور ہو پا مسابر ہے کہ نور سنشتہ ہو دا ستا سو پروگرام بانے ناخل جون تیرو مسافر دا جون ډیر زیات ګران دی ال دکی دغه کنسولیټ نشته د 2 غنټه بجاز کی مزل کی دی دغه کوالالمپور ته راځي به داسې کوم د سراواک ورته وی دا غزینه په بجاز کی 2 ونی غنټه په مزل کی شناختی کارت رینیول یا پاسپورت یا داسې بل څه کاغذی کاروي وی نو به دغه عملی سلوک ورسه هم ډیر زیات ناروا وی نو تعلقه مسله دی الله دې خیر وکړي دا ټول میسیجز یو ځای نه کوم پروگرام مینس کوم تاسو ته دا میسیجز کو یو دوه خبرې بیا تاسو ټلیفون کال او بیا پکې دا خبرې اترې دا درېما ویډیو چې دا د سعودي عرب نه مونږ ته جی اتا محمد صاحب را لګري دا الا اتا محمد صاحب بارک دا خبر کوم جی اتا محمد صاحب زمونږ چې کم دی اغا ریگولر لگا اغا کتون کے دے جی او ڈیر زبردست منتا مشورے مرا کئی سعودی عرب ریاض کی وی او داغی سرا چکم مرگری ناس تیزا ول نویم جی اغی سرا خان محمد اخونزادہ یعقوب خان قاگل مالک گور علی اخونزادہ اقبال ودود خان نادر خان ابراہیم فاتح خان عرفان اللہ مروت غلام ربانی خان شیرعالم خان عادل شاہ ودان او اسامہ شاہ ودان خان عبداللہ شاہ ودان خان عبدالقدیر خان فات خان وطن خان دا ټول مرګری ناشتی او دی وخت دا پروگرام ګوري او دا ویډیو مو ګورو زیات تر مونږ سره جی د اختر هغه پیغامونه دی د اختر مبارکی ده ځکه چې هغه تیر پروگرام چې کوم هغه کې مونږ بیا اغه لایف کالز او دا سیزن نو اغشت بالکل او دا خبره او یعقوب خان دی غالیګی دی جی لکشنتی اغه کی ما په خیال چې لګم سټیک دوباره بیا دا میسج را لګره یعقوب خان دی غالیګی سره تعلق ساتي او دا بل ملګری غالیګی خجی خان او جی او خان چې دی د مردان سره تعلق ساتي خا خا ماشاءالله شاو دان لاله پکور کی دوی ناس دی جی اغه وخت دا ویډیو ګورو چې دا غی ویډیو په حساب سره شي حساب کتاب دی او تعالی اته محمد شیف والله دی او بکی خسړې دی دا غدی دا ژوندې دی کنه ما ته خود ژوندې خلکو مرغری دی وطن خان دے او دغه نه لاو دغه د دې ریکم مرغری چې دی یو وطن د خپل مبارکي حکومت باقي ما طرف نه دی او ټول مسلمانان د خپل مبارکي او په باندې شه دوم یو بدرې مرغری دی او نو مونږه هغه سره غانم چې اته دن په یو نه دیوانو باندې یو نوم دی محمد واحد هغه د خپل مبارکي حکومت او دغه لاو سوفیت خان ته اختر مبارک رومین خان ته در اختر مبارک ایڈوا فور کوما او دین علاوه چې دی ساجد دین خان ته در اختر ماشاءالله ماشاءالله تمام صاحب دا د اختر مبارکی سړې په دون خفغان کې نور کوي تاسو هوجی داسې ناس ویل ک الله دې معافی راکړي دې ټول سره تاسو پیسې دي دا تاسو څه کوي چې دا خلک په خندا کې لک په مزا کې لکه مبارک شی مبارک شی مبارک شی اته محمد صاحب ټول عمر هم تاسو هم دغه سے تیر کو جی
داسې په خفګان کې تاسو عربګل یو شان تیږي نه عربګل خو خندر پر دغه نک نه دا هم دشه دی ها وادل هم لاړ شي نو بم دغه سي بس خو غلې غلې نه او دسي خپي دسي خپي خلک راځي و چې څنګه د دوا کو کدا دغه دی ها نو د نن چې موږ ته په ټک ټک وخاندې نو خوند به ونه کی نه نه بالکل به خاندونو یو بل ویډیو شته ها جی یو بل دجی د سعودي عرب نه د سوري د دوبۍ نه موږ ته راغلی دا او په ډیره کې دوی دا ویډیو جوړ کړی دا راځي چې دا هم وګوري سلام نجیب چغر دے اور حاضر تا ٹور دا دوا سلام او ماشاءاللہ دے کولے پروگرام روان دے پتیرا کے وطن اسی او ٹول مسافر تا چکما باہر دے سعودی دے دبئی کے اور سلامون ہم کولے دبئی کی او ٹول زبردست جی ډیره مننه د تاسو ماشاءالله دا ډیر زبردست او پرفیکټ زبایم چې سلفی ویډیو وا او خو زما په خیال چې دا نمونه دي نور ملګرو غسته به ډیر زیات خوان کړو کنه جی نو بس خیر دی الله دې وبخي دا هم ښه خبره ده چې لکه یو دوه نمونه واغسته سر سړی ته خو هر سړی دی الله وبخي مسلمان د پاره هر وخت د بخنه خبره کوي هغه ژوند دی که الله پاک سره لکه دغه تلی دنیا نه تلی خاجی خاجی دا هر وخت دا خبره کول پکا الله دیو بخی جی زمونږ پروڈیوسر جلیل صاحب ډیر زبردست انسان دی جی او الله دیو بخی یونس صاحب او یونس صاحب سار هغه سار نه ور هغه غریب ته وګوره هغه لګ دغه زما سره په ډیر زیات خفکیږي زمم چې لګه زمونږ ترور ولار دی خاجی دا سلور مو ویډیو جی دا د سعودي عرب نه بل چرا لګری دا نو مینه دی لیکل او دا هم په ډیره کې دوی جوړ کړی درازه چې دا هم وګورو زبردست جی ډیر ډیر مننه جی ډیر یو بل سره لګیا او کوم ته څه سوال ته ازما به چې مونږ ته لګیا او دو ملګری داسي ناستو پروګرام لګاو نو بیا غوسه شو نہ کنا ہاں وہ بریک والے ہاں بریک والے سمیر ما غلط نہ اشارے کے سمیر سے ہاں او بٹ سے وہ بریک ہے دا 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 بٹ والا ماڈلنگ تھا کتل نہیں نہ جی نہ او دا ماڈل دے ہاں دا ماڈل دے کلا چے اگا کیٹ وا خو زورتا نہ ویم ہارس وا گورتا ویم دا اے دس ہاں بڑ صاحب ادھر آئے نا ایک منٹ یو منٹ دا پارا بدیر آگو آو کیٹ باگ پیو آوے آوے بٹ آوے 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 بٹ صاحب آوے بٹ صاحب آوے بٹ صاحب آ جاؤ بریک کا ٹائم ہے شاباش وہو السلام علیکم جی ماشاءاللہ زبردست ہیرو کوئی کہتا ہے یہ کیمرہ مین ہے آدمی کہتا ہے ڈائریکٹر پھر رہا ہے ادھر ماشاء اللہ ماڈل ہے ہمارے بٹ صاحب تھینک یو سر تھینک یو اللہ خوش رکھے تو لے لے سر بٹ صاحب ہلو ادھر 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 آئے نا ادھر آئے یار ادھر آئے ادھر دا کو زموں رسم دے دا کو زموں رسم دے خودے اللہ دی ٹول عمر خلرا تام مائک دسی اللہ دی بٹ صاحب ادھر آئے نا ادھر سامنے یہ اپنے چچا کے کیمرہ میں دیکھتے ہوئے آپ نے بریک لینی ہے بریک لیں ماشاء اللہ اور آپ کو کوئی کہہ بھی نہیں سکتا ہے کہ فریم ادھر کرو یا ادھر کرو آپ کا تو ایک موقع لگا تو بندہ فارغ ہے جی ملتے ہیں بریک کے بعد نہیں سر اتنی جلدی نہیں ذرا تھوڑا کہیں بریک کے بعد ملتے ہیں کہیں مت جائیے گا ہم واپس آتے ہیں بریک کے بعد ملتے ہیں اور واپس آتے ہیں تو قیصر کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں
غم دیار می جڑوی لکر باپ نپوی خمی آرامشتا نپ خواب سلور لار دیار لار تچ نزار کما پی والا رچارا نوڑو جوان خپلوان چی سڑے مری رازی نکم دے چی رازی خپلوان چی سڑے مری رازی نکم دے چی رازی اورے بے پزڑ کی رازی خکم دے چی رازی حکم دے اچھی رازی پلوان چی سڑے مری رازی حکم دے اچھی رازی دورے میں پزڑ کی رازی حکم دے اچھی رازی دورے میں پزڑ کی رازی حکم دے اچھی رازی چرازی دورے میں
خوشاله جی ډیر زبردست طرف ګوله زبردست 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 د پروګرام پتلو تلو کې دون زبردست آیټم پیش کړی دی چې دا ما تا ته 15 کال مخ کې وې ما جم دغه صدا دا چې کوم دا شاعری ته وګوره نو ما ویل چې دا اخره کې دې پیش کا وکړه چې کاری شته به زه یادې کا وکړه نه الله دې خیر وکړي نو جناب تاسو لایو کالز ټایم دی جی تاسو دا چې کوم ټلیفون کالز دی دا به مونږ اخلو او تاسو جی چې څه خبرم کول غواړي کوشش دا وکړي چې تاسو د ټي وی اواز چې کوم دی جی دا بند وي او نور دا ټلیفون بند مکه وي ځکه چې بیا خبره ترې به څنګه کو جی او ټلیفون کال شته جی پروڈیوسر صاحب جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی خیر خیریت دی جی دا خوږ آواز دا چا دی جی او دا کم زینا زه هارون خبر کوم سعودي عرب نه جی خا هارون صاحب څنګه سعودي عرب کې دا کم زینا خبرې کوي جی سعودي عرب کې دریاز نه خبرې کوي جی خدونه سوچ تاسو کوم ای الله خیر چې دا کم ځای کې تاسو ها تاسو ډیر زیات سوچ وکړو پریا سی جی د دری یو تاسو یا غزینه ها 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 جی ها جی سمې نا کول غواړي جی څه خبره تر کوي جی تاسو پروګرام جی وکړه ډیر مزیدار دی ها ها جی خو خسته دی مهرباني جی تاسو سره جی مرګری سوک سوک دی جی ما سره کوم مرګری نه سره خپل کې ملي سره پاتې کیږم خا جی خا خا ما شومان تاسو سره دی ماشاءالله ماشاءالله جی خا جی خا خا جی ډیر زیاته مننه جی د خپل سیر ډیر زیات خیال وساتئ جی خا دو سه آباد او سه جی بریاله او سه بریاله او سه جی ما له کوم شو کنه مو سودیر ته کستر دی زې معلوم نه دی او ریاض باندې غدون سوچ کو الکه د سعودي عرب دارالخلافه چې کوم د ریاض د جی بالکل بالکل نو اوس اسلام اباد مونږ نه هیر شنو بس مونږ ګډ وډ شو بالکل او دا خبر بل کال بیا خو یونس شه چا چا یونس پارک تاسو نو موردل دی دغه کی پشاور کی بالکل جی د ډیر تاریخي پارک دی بالکل بالکل هغه چا چا یونس پارک چا چا یونس پارک یس هغه یو دسی شخصیت وو چې دا خیر خیګړی کارونه هم ډیر زیات کولی جی بالکل کال اخلم استاد وجا السلام علیکم خجی خا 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 په کیمرا تاسو باندې کټو جی یونس صاحب او نو چې دین اول جی غبل کال راشي نو مونږ سره یو بل یو ویډیو کلپ ته زمونږه بالکل مسافر را لګل مسافرونه اغه جی لګل دي نو راځي چې دا ویډیو کلپ وګورو چې دا ویډیو کلپ کې سدی جی ماشاء اللہ او ہو یار زبردست زبردست دا محمد ظهور صاحب دا نه عنایت صاحب جی دبي نه ها عنایت وای دبي نه عنایت وای زبردست یار دلا سنو پړکا بالکل او پړکا زبردست هنرمند جی او د دینه پس چې کوم بل ویډیو د جی هغه مونږ سره یو کال دکنه خجی خا کال السلام علیکم وعلیکم السلام دا خو غ आवाज د چا دی جی او د کم زینا دا جی د احمد پیر دی ترنول اسلام آباد نه خا خا خجی ترنول نه خبرې کوي یو الو جی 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 आवाज درځي جی جی درځي جی ترنول نه خبرې کوي تاسو جی ترنول نه آو جی آو جی ترنول اسلام آباد نه خبرې کوي خا خا سوک سوک ناشتي تاسو رجی ما زره خو جی بالکل یو واده ورته نه چې من خو راځم چې موږ ته دی په پیر رحمت شاه پروګرام ګوره ما خا خا څه فرمایش تا رب ګل نه نجیب شغر زینا فرمایش زما دی جی چې تاسو څنګه خو خیا غسه وکای خو ما ویل چې
کال ورته وکا ملاوي دو بنا اکثر چې تاسو بناسته نو کال بنا ملاوي دو ښه چې اوس ملاو شو نو اوس بیا اوس وکو بتاسې ما دا زړه غوښته چې تاسو سره خبرې وکړم وای زار وای زار زار قربان شم جی قربان شم خادو سے آبادو سے ورہلے سے جی ڈیرہ زیادہ مننہ ڈیرہ زیادہ میں وہی نہ جی وہی سن وہی سن دغر جی شریف انسان وہی خدا پاک صرف کال بلا وہی زار زار علیکم مستقیم مستقیم دادی کا یہ خود کا غدغم دے کے نام کیمرہ مین مجھے سن دا بریک والے نجیب بریک والے بریک اشارہ اکڑا خاجی خانو نا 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 دے نہ نہ نو دے بریک دے کے نا بریک ہے خاجی خانو بس بریک بوالو قدر من قدر کو اس شرط مزے ہم دل تناس تو سے سب ویڈیوز پا دی دیس تاسو او ٹیلی فون کال نہ ہم دی اوڑے سے دی جی وہ پروگرام کے شرط مزے بریک خادو سے آبادو سے برحالے اسے جی بریک نہ بعد دمے نہ پاسی اسے لبیا ممتاز تو جی پخیر اگلے ڈیرا زیادہ مننے جی منگ سرا اس چی کم اگا فوٹوان دی ویڈیوز کو نہ دیکھو فوٹوان دی وہ دا یو سپیشل انتے فوٹوان زکا دی چی پا مدینہ منورا کے سعودی عرب مدینہ منورا کے جناب دا خیبر پختون خوا دا چی تیر وزیر اعلیٰ صاحب پکوانے وزیر اعلیٰ صاحب حیدر خان اوتی صاحب اگی حجمو کو او ایمل خان ولی صاحب سرا ملتے دی دیو التے دی نو چا سر دی یو دا پختنو نہ علاوہ چ کم دا پاکستان سر تعلق ساتھی کا پاکستان سر دی او کپ دنیا کے دا ہر یو بالکل کمیونٹی سر اگی جی اسا لری برخل لری خدا انسانیت دا خدمت داغی ماٹو دی جی او زویم چی یو سماجی کارکن خدای خدمتگار یو ډیر ہمبل انسان پیر علی محمد صاحب چی اگر پخپل پاتې کیږي پر ریاض کې او ماشاءالله د خپل یو بزنس لري د دیش سلویخ کارونه په سعودي عرب کې دی نو اغي خصوصي تور باندې جی ریاض نه مدینه منوره ته تللی دی ځکه چې التا ایمل خان او دا حیدر خان اوتی سے براغلیو نو دا خصوصی دا آغو پا بلن باندے نو پیر علی محمد صاحب التلاڑل جی نو دا آغی دا یو سو فوٹوان آغی لی گلی دی نو رازی چی دا فوٹوانو گورو چی دی فوٹوانو کی سس دی جناب سعودی عرب نا دا مدینہ منورنا جناب رازی چی دا او گورو جی او خی جی دا جی مدینہ منورا ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی علی محمد صاحب مدینہ منورہ کے جی زبردست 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 جی او دے نہ بعد چ کم دے دا چ مونږ زر زر تاسو خی نو بیا پتہ لگی جی دا حیدر خان اوتی صاحب دے ایمل خان ولی صاحب دے او دا یو معشوم دے جی او دغه سے دا نور زمونږ چ کم پختانه رونه دی اغه مخکاری جی علی محمد صاحب مخکاری دا جی پکی مینس کے دا یو بل تصویر را گئے خا جی دا هم تاسو ګوره چے خر ٹک ٹاک کمیونٹی دا جی ہلتا ایمل خان سے و علی محمد سے و او بیا دا سے دا چے کم پختانہ دی زمونگ مشاران دی او دی ٹول التا دی جی او دی کتاسو گورے کشاران مشتا دی مشاران مشتا دی ماشومان مشتا دی دی ٹول التا موجود دی ماشاءاللہ جناب او مونگ سرا ٹیلیفون کال ہم دی جی دا سعودی عرب نا جناب مدینہ منورہ نا جی نمونگورو چے مونگ سرا زمونگ خاگلے پخوانے وزیر اعلیٰ صاحب حیدر خان ہوتی صاحب دی جی السلام علیکم السلام علیکم جی کال دوبارہ ملاو شنو بیا صحیح نہ دا کال کے ڈسٹورشن جی نو دا جی خصوصی فوٹوان مونگ تا جی راغلی دی او دا خصوصی فوٹوان مونگ تاستاو کھول جی بلکل ماشاءاللہ ماشاءاللہ چی دا اس کال ہم بیا خلو ماوی چی دا گا موکی نبی فیدہ واقعی در خان اوتی بیا با مونگ دا گا اناؤنس کو جی دا پخوانے وزیر اعلی خیبر پختونخوا امیر خان امیر حیدر خان ہوتی سے بو جی او اگا مونگ سر پا لائن وو او خو زمان پا خیال دا بدا مرگا اگا لائن کی بیا کوشش کو جی او سر لائن ایمل خان ولی سے بو ملتو او ایمل ولی خان سے ہم ماشاءاللہ ایمل ولی خان سے ماشاءاللہ تا خوص دا دی پاکے سر استا ماشاءاللہ خط دا غلی نا نا زی دا خبر دا خوشحالی پا دی خبر باندیم چی پاٹے ہر یو
وی که نجی خوشی پختانه یو زی راغون شی ای که مشاران وی کشاران وی طول وی بلکل جی دا خو معروف شخصیات تی پده وجه پیجنو مطلب داسی دا نو داوڈ جی چی هر یو پارٹی سر دیدیو انسان تلوی خود دیدیو خدمات نبیتا انحراف نشکاولی انکار نشکاولی انکار نشکاولی بلکل آو نو بیا کوشش کو جی مدینہ منورہ نہ کھا تا سره بل پیکج تا بالکل جی ما سره ویڈیوز دا او پروڈیوسر صاحب تو وی جلیل صاحب تا کدغه ویڈیو مون سره تیار وی د دبئی نه چکم واتس اپ د ولاری مون ته ویڈیوز راغلی پای کدا ویڈیو چدا د دبئی نه ملک فہیم صاحب را لګلی دا ملک فہیم صاحب راځي جی بغیر زندگی نہیں تیری بل ویڈیو دا خواسی بختور دے کے نارا گل صاحب مسافری چڑھتا تم رکھے دا سعودی عرب نہ محمد ظہور سے پہلے گلی دا انورازی چھ دا ویڈیو گوری جناب محمد ظہور صاحب تو لاسٹ جی بشری کے دغه پروگرام کا تو دمرا ماشاءاللہ مین لری دی استاسو د مینی یو جهان مننه جی دین پس کوم بل ویڈیو دا نو دا سعودی عرب نه راغلی دا خدا سو مسافر ځان ته لیکری دی نو چې دا سوک ته دا مسافر سنو می دی او ویڈیو کې سدی راځي چې وګورو تاسو د پاکستان د کمی سیمې سره تاسو تعلق لري منګ جی بیا خلکاری جی بیا خلکاری تاسو د سو مودي راسته تاسو په سعودي عرب کې تاسو کار کوئ منګ په 2007 کې راغلی روجا کې په 27 تاریخ 27 تاریخ باندې یعنی تاسو پر ټول زندگی چې تاسو د سعودي عرب کې تاسو برباد کړ دا لاس کال او شو دلته لاس کال او شو مزید ته نور وخت اړول ته غواړی او کنه جی وخت خو کارونه مارونه هم صحیح او حالات خو پیسې به ملاوي دي نو سړے خودی غرق کو چاغی نه ددا وې یار چې دا وخت برباد کو ها چې انټرویو والے چې کوم جی نو اگر لس کار نه لته نو مطلب دا دي چې سن صورت ملاوي بالکل ملاوي کی او چې لګم ملاوي کی بالکل نو شکر الحمدللہ شکر الحمدللہ دا بالکل هغه پزان سخت دی رہی غټه خبره دا د مدینه منوره ماشاءالله خانه قبه دا خو وخت قیمتي کو کنه جی او زه ویم چې ډیر خوش نصیب یم الله پاک دې ستاسو پر رزق کې برکت واچي امين او ستا په نصیب کې د خوشحالۍ نه زیاتی امين امين بالکل خدا دوا کول شم بالکل جی دینا بس نجی ونن خو جرمن جرمن اخکار لکه ماشاءالله تاسو ما امریکن امریکن اخکار گیا ما خو ترکڑی دی نا دغه وختون نور لګی چا اخکار لکه د خپل سکاله لک ماشاءالله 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 او کنه ماشاءالله وای ماشاءالله زم ناشته لکه استاد او کوي ورته نو وګه ته غزل تیار کړی دی الله دې خیر ما لا ختم زنجیری والے او دغه خدای بل سشتا دغه یو ساز دا ساز و را ساز و را ساز و را ساز و را
السلام علیکم دا جی ریاض سعودی عرب دے اختر روز دے خیر سرا وی په چکر راوتی دی بہ ها نا دا کو ډیره کی نه او ډیره کی نه خلی دا ټول ډیره کی نه شپه نه شنه دا ته شکر لگا دا سلام علیکم بچا دا خپل کو سلام علیکم وعلیکم السلام نماز یم سعودی عرب کی او مونږ طرفه ټول یو ټی خبر تا کیمرې مین نه دی هم پنکاران دی نور کسان دی ټول تر اختر هم باندې وای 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 زار ستا په دی خندان زار شم تاسو نو ماشاءالله او تاسو ټول ته دا تیر شوې اخترم ډېر ډېر مبارک ډېر بالکل جی ډېر مبارک شي دینه پس سعودي عرب دینه پس شدي خو ډېر خدا پس دا کس اشاره و نکړه خو بیا یې وکړل الله هغه خو یې چې بس یاره دا بریک آله نو عرب ګله بس کده باجی له دغه ور نه کی دغه وک بریک والا عرب ګله او کنه بریک والا مخه ما ګور او بریک والا شابا یو بریک بوالو یو بریک بوالو Yo break babalu, yo break babalu, yo break babalu, yo break babalu. Khata sar sishta najib biya bara gul lazu ara gul nabad. دو دو ویډیوز ما په خیال عظیم خان مونږ سره دی ها او جی یو دو ویډیوز پاتې دي جی هغه خوای خوای دو ویډیوز خوای چې مونږ نه سپاتې نشي خدای سبحان الدین صاحب د سعودي عرب نه د ویډیو را لګی راځي چې وګورو راځي جی راځي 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 ماشاءالله ماشوم دی کنه او دا ماشوم واقعي په بیډ دی کنه پکړ دې کدا شي لکه اخ ماشاءالله خ خ خ خ خ ماشاءالله ماشاءالله زبردست وای دا خپل طرف نه ډانس کوي بالکل خپل طرف نه ډانس کوي شه دا ماشومان او ماشومان بالکل کدا مشرق وی او کدا مغرب وی خندا یو او جړا یو د خندا او د جړا انداز یو یو دی بالکل او نو دغه بس اخیری ویډیو چې ما په خیال کې یو دوه ویډیوز دی د یو ای نه دغه ویډیو راغلی د متحده عرب امارات متحده عرب امارات نه معلوم افراد جی راځي نه معلوم افراد دی السلام علیکم قاضی عارف صاحب نجیب چاغرزی سے واسطہ سو ټول ټیم تا زما زما د فیملی طرف نه زما د ګډاګي طرف نه ډېر ډېر اختر مبارک شه نن فضل ته یو ای ابو ظبی کې اختر دی او الحمدلله موږ ډېر په خوشاله او ډېر په ښه طریقه باندې ومانځو او الله تعالی دې کې چې په پاکستان کې دین داشن په امن او په طریقه باندې او ډېر ښه په خوشاله سره سر ته ورسی او الله تعالی داسې موقع بیا بیا راولي چې موږ تاسو را ته یو ځای اختر منو کو او زما طرف نه ډیر زبردست جی ډیر مننه زبردست تاسو ته او تاسو د ګډاګې ته زما طرف نه او زما د ګډوګې طرف نه لکه د نجیب چغرزی له طرفه د تیرشوی اختر بالکل ډیر ډیر مبارک شه ډیر ډیر جی ډیر جی مبارک شه او د عرب ګل طرف نوم پکې برخه شته ها خو مای کدی هغه په خوانه یو دغه جی وې دغه د د منګي غړای شنا لم نشي ویل نه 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 دا کې دی نه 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 دا هغه کس خو نه دی کنه نه نه دا څه دغه یو اس بي خو نه دی نه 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 دا الله دې معافي راکړي د کمپیوټر خو نه دی کنه عجیب عجیب خبرې کې خنو څه وکونو بیا ویلی شي یا راجی بالکل ویلی شي دا غزا او دا میدان ها او اوس پجی یا منگی
بازار جوړ کو لنډه بازار په ګذرون خلونا کنا خپل غاړه دي سنگي کیتا وسنا کنا دم دم کی غاړه ایشنا لبن اسمنا کنا خپل غاړه سنگي کیتا وسنا کنا دم کی زبردست ستا پدی سندری پمینس کی دیو دسی شخصیت میسج راغه چوس مخمخ دا پروگرام ګوري الله پاک دا سړی همیشه د فار د روغ صحت سره کنه دا کته ټول مسلمانانو سره دا دی لوی عمر ورکی امين زبردست انسان دی انګلیش کې ورته وی ډاون ټو ارت انتهای عاجز نفیس پړه لیکا او دین علاوه یو انتهای زبردست پلار یو ډیر قربان شانتی دوست او یو زدا ویم چې وفا شوهر خاوند خلق خدا خزو ته وي وزدی ته وي او بیا انتهای نفیس انسان یو شاعر یو ادیب یو لیکوال او دی سره سره ماشاءالله د گورنمنت جاب هم کړی دی او کابل ته هم ترانسفر شوی دی دل ته هم وخت دغه کړی دی مخمخی ګوري رحیم خټک صاحب دی نو رحیم خټک صاحب ما ته تقریبا یو 56 کال بعد لکه دا میسج وکړو او نو ما پکې شپې هم شاملې کړې او نو ما چې میسج وکړو ته ما وایې چې وای زار قربان قربان نو بس خادو سه آبادو سه رحیم خټک صاحب د دیو چې کم د خصوصي خبره ده هغه دا ده چې د دیو دوه ماشومان وي ما سره نن هغه ماشاءالله زلمی دی ماشاءالله ښه زرک او زرغون خدي هغه دواړه ما سره زرک نن سبا ملیشیا کې ایجوکیشن کې ماشوم واغه نو د خیبر ټي وي 2004 کې چې کوم د ماشومانو پروګرامونه شوی نو دا دواړه ماشومان سره د پلار به راتللو او د دې پلار ریم خټک سیب داسې ډیوټي کولا نو ما وی اپرین شهر الله پاک داسې پلار مونږ ته نه دی راکړي داسې ډیوټي کولا اداغي خوراک اسخاک انا جانا پیک اند ډراپ یل دغه ماشوم ماتم یاد شو زرک او زری زرک او بالکل یاد شو زرغون کنه ها بالکل دی دوړه ماشاءالله ما سره نن ماشاءالله زلمی دی یو میډیکل تلاړو یو انجینیرینګ تلاړو نو ماشاءالله جی ریم خټک سیف خادو سه آباد سه بریالو سه زړه د خلاص زو نجیب چغرزی تاسو لپاره دعاګانې کو الله مو خوشاله ساته جی او دغه شانتی سید نواب شاه وختي میسج کړو دوبی نه وی چې دا ډنګي چې کوم خوريږي په پاکستان کې ډنګي او دی باندې دی د لپاره حفاظتي چې کوم سپری وی به خاص تور کې لکه بونیر او سوات او داسي ایریاز چې دغه دا افیکټډ نه و د دینه مخ کې اوس په دی باندې چې کوم دی په هسپتالونو کې ډیر غور پکار دی په دی باندې نو دغه یو دغه دی جی عبد الصمد هم دا خبره کوله دوبای نه شارجه نه دغه میسج کړو دوی سوې لکه دوی صدات حفاظتي تدابیر په اړه کې وایي که صرف نمونه تا واغه دوی دا ویل چې د حفاظتي تدابیر چې کوم سپری د جی دا په ډیسټریکټ کې ټول پکار دي دغه ازلا کې دغه طرف ته چې کوم دی د پاملرنه هي ضروری خبره ده په دې باندې د حکومت خیبر پختونخوا او جی خیبر پختونخوا چې کوم ګورنمنت دی شارم خان دی دیو لګیا دی د دیو چې واس کې سونه دی دیو کوي بالکل سپری غانی هم کوي او لکه دا چې کوم د خیبر پختونخوا چې سونه ایریا ده خدا مون خلکو ته هم فکر دی چې لګ احتیاط کو کنه هر څه ګورنمنت خو نه کوي کنه دا ټیک خبره ده تاسو خبره نو چې هر څه په ګورنمنت دا جنو سبب نه کوم مونږ له ګورنمنت تړي دا نورم دا خبره ته ری به ګورنمنت کوي دا صحیح خبره ده خپل د ځان حفاظت کول دا ډیره زیاته ضروری ده به خصوصي تور باندې وي چې یرا احتیاط علاج سے بهتر ہے زبردست بالکل او دا صحیح نو دا سی او بو او دا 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 سی زونه دا مکوې دا چې کم احتیاطی ته تعبیر دی دا خدای او رسول ته وګوره دا تاسو چې پخپله نه کوي دا بار نه دا سلاودین یوبی به ناراضی اه بالکل دا به تاسو پخپله کوي گورنمنت به سونه کوي تاسو دا هغه چې سونه واسطه بس هغه لګیا دي او لکه دی دا صرف دا یو خبره کول چې هسپتالونو کې چې کم دی الته کې لکشانتي حالات خراب دي منم بالکل او ادویات نشتان میډیسن نشتا خو بیا هم د حکومت اوده نه دی او بالکل نو د دیو چې واسکه سونه دی دیو کوي بالکل ان شاء الله تعالی الله پاک دی دا وخت په خیر خیری سره تیر کی امين د سخ و خراغ له دې مونږ باندې کنه د ډینګي خو یو دومره غونتی ماشه یو غریب چې لکه یو انسان دوره دا خدای قدرت ته بیا ګوري بالکل الله تعالی چاو شي هغه وخت دا ماشه تلونو بالکل تباشو او جی
دسی وے دسی دسی ٹو پونا بیا وال ہا گڈ او ماشم گڈ ماشی گڈ ماشی بالکل او بالکل او ڈنگی دا خود قدرت یو بالکل دا دل کہ مونگ داسی و یو چیلہ کہ دا پمنگ باندی پزان باندی پخپلا مطلب داسی داسی جون دی آفات تی اللہ طرفنو دے پر مونگ دا بکار چھ خپل عمل ٹیکو خپل گر چھ پر معاشر چھ کم دا استاس اجازت وی نوزا وڈیرا خان عظیم خان دا آواز او عظیم خان سی عظیم خان راشی او مونگ تا دلتا یو بالکل غزل دی اگر بے عظیم خان راضا پخیر پخیر عظیم خان السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم عظیم کو بیا دلتا دا سپیکر لا راضی نو لگ لگ بے زے جوڑ کو خیر دی لگ لگ بے داسی شو آو خیر دی ہاں دلتا تا راضا خیر دی عظیم دا سی راضا دا خو ستا کور دی بھائی ستا کور دی تبلو نشلی گی چرتا دا ویم چھ دسی نکے او کنا سڑے خو مخ کے نتاس و اخپل سیٹنگ میٹنگ ہو کے مونگ بلا دلتا جی ٹیلی فون کال چھ کم دی داگی پر تم ہی ہو بلکل آو چھ اگا کال مونگ تا ملاو شی زکا بلکل چھ ٹائم دیر کم پاتی دی نوزا پروڈیسر سے تاس تا خواست کوم چھ ٹیلی فون مونگ تا ٹرانسفر کی دا وقتی چکم دے پخوانے وزیر اعلی خیبر پختونخوا امیر حیدر خان ہوتی صاحب چ دے ٹیلی فون کڑو دا مدینہ منورہ نا او جی او خواغی کی الیکشن تے اعلان کی ڈسٹارشن اپ اللہ رکیو خجی پلا رکیو پلا رکیو گورا جی دا ز خدا دا پاکستان خبر کو ز دا خبر کو ن دا خپل دا صوبی خبر کو بالکل ز دا خیبر پختونخوا خبر کو جی. ز دا خپل دا زمکی خبر کو ز دا خپل دا خاوري خبر کو چې هر یو پارٹی راغله د چاغي خپل حسب استطاعت چې سونه کار مونږ د پاره کړی دی مونږ دا غي ستای نه کو او دا خبر وو یره چې تاسو ډیره زیاته مننه او پخپل امیر حیدر خان هوتی چې کم دی دا پخپل ډیر نایس انسان ډیر خسرې دی لکه دا وزیر اعلی شپ خو یو ځان له شی دی کنه اخو تعالی یو فلیګ لګی بالکل یو تعالی دغه لګی لکه نو کال دی مونږ سره بالکل جی هو الله دې کی چې دا کال مونږ له سفاراشي جی السلام علیکم وعلیکم السلام اول جی ټول نه اول مونږ تاسو ته جناب د حج مبارکي درکو د لوی اختر مبارکي درکو جی او تاسو د روح سید د پاره تاسو د عمل خان سید د سید د پاره ډیر زیات دعاګانې کو جی الله دې عزت وکړي ډیره مهرباني ډیره مننه زما او د عمل خان د اړخم تاسو ته ټول کتیر کو ته ټول مرګرو ته ټول کشرانو ته ټول کشرانو ته د تیر اختر ډیر ډیر مبارکه او تاسو ډیر مهرباني ډیر مننه تاسو نن راته تاسو په کوم سره دی وخت جی تاسو ملمانه د مدینه منوره کې جی تاسو تاسو سره کشران مشته دي مشران مشته دي دا ټول فوټوان مونږ خول تاسو ولاد عمل خان سی ولا چې دا سونه تاسو را تاسو مرګری دي دوستان دي یاران دي تاسو چې کم زویم چې چاهنه وال ډیر زیات دي جی نو سم محسوس کوي جی د یار غیر کې د مدینه منوره کې دی وخت کې تاسو فیلینګس دي جی احساساتم څه دي سر دا چې د دې ټولو کې عمل خو به حیثیت د مسلمان جی ظاهر خبر ادا ده چې سړی د مقدس مقامات او کراچی نو جذبات او احساسات کی زندگی دا آغی بیان کول مشکل دی کہ دا آغا مقدس مقامات کی او دا آغا خریدی دی چه اللہ تعالیٰ دی چیز دا دا ہر مسلمان نصیب کیا او بیا کسی دی رخیرہ حج ورہ بن ایمان نو ظاہر خبر دا دی چیز دا حج کرا سلن بیانور سیاسی خبر او معاملات کنمتی دی او نمناسب دی او دا حج نفس خیر ان شاء الله دا ما دا زیارت کوم پر سره دا یو ورته وا چې یو مهدی تعداد کې د جوار مرګر ولا مشران سره د ما ملاقات کیږي حال کې د دې د مرګر او اسلام کې د په سره په خاړو کې لري د ترکی کې او بهر ډیر ځا خوشاله ډیر ځا خوشاله شکر الحمدلله الله تعالی دا سفر مې څو بیا ډیر خوشاله کړی زه جی زه تاسو زیات ټایم نه لرم جی سره ملاقات ډیر زیات منه زیات ټایم نه لرم خو یو ته په سکول غواړم جی ادر خان او تیسب زدا ویم چې بهسه پخوانی وزیر اعلی خیبر پختونخوا تاسو هغه پروتوکول الته محسوس کوي ک یو د پارټي لیډر په هیڅ تاسو دا مینا محبت تاسو محسوس کوي ک به تور یو رور یو کشر یو مشر باغې هیڅ باندې جی د دیو مینا محبت ته ګوري څنګه چې پیر علی محمد صاحب هم تاسو رالته موجود دی
دا سیده دی که زده دی مرگر و مشرانو هر کمر شکریا دا کم اگه با کمی مالا دل کسی کم فردیب فردیب و تپردیب و تنیم فردیب و تنیم کما دا وطن کم خلق دل کسی عباد دی و بلدول را گری دی خل حرسکی حرال کسی را گری دی فردی تنیم مغلق سو و مینا راک را سپر عزت را لنا کرن و حقیقت داری کما سر الفاظ نشتا دیناری شکریا دا کما او دیر سکر مرگری، دیر خمر گری، دیر اخلاسون مرگری اللہ بھی دبر نظر اتنیتی ہے دیر دور مرگر دیر شکریہ زیادہ کرو بازجید آخری تا پوست دے نجیب خان چغرزی کئی بیاستاس وقت نت زائے کو جی آخری تا پوست دے جی حیدر ہوتی سے حج مبارکی در تا یوزلی بیا وایو تاسو تا تاسو دا دیار غیر نا دا بحرانی حیوات کی ناس تی حج مو کو ماشاءاللہ کم احساسات دیا خو تاسو ام بیان کرل خدا را تا ہوئی چی وطنوالو دا پارا چی کم دے اخپل چی کم وطنوال دیا ہوئی دا پارا سا پیغام لرئی پا دی معاشرہ کی دا کلاب سنگ رازی پا معاشرہ کی پا مینہ محبت سنگ پیدا کی گی دا مدینہ منورہ نا دے مقدس مقام لتاسو سا پیغام ورکوئی جی اما ته دغه کومه دعاګانې کړي چې خپل رب ته نو ما غو دعاګانې زما پیغام دی چې خپل رب ته ما څه څه خپل ځان لپاره سوال مې کړی د خپل خاندان لپاره سوال مې کړی د جماعت د خپل قوم لپاره سوال مې کړی دی د خپل وطن لپاره سوال مې کړی دی هم دا مې د دې نه پیغام چې الله تعالی دې زمونږ د خپل زمونږ قوم ترقی آبادی او ودانی نصیب کړي او الله تعالی دې زمونږ په خاور باندې مکمل امن بحال کی اور اللہ تعالیٰ دے پختانوں پختون قوم دخل جائز سکم حقوق تھی اللہ دی کی اگر ورته مې دوشي دا کې کنه چې پختنه خورا ترتی او بازی کی او د دې دی نه جما پختنو ته پیغام چې کوم دی هغه مینې د محبت دی د امن دی د یوالي دی چې اتفاق دی او اتحاد دی ډیر مننه جی ډیر زیاته مننه حیدر خان اوتی سیف تاسو ته عمل خان سیف ته علی محمد سیف ته او چې سونه کشران مشران دی ټولو ته یو ځل بیا جی ډیر زیاته مننه وو او السلام علیکم ډیر شکریا جی خادو سے آوادو سے جی مدینہ منورہ نجی جی بالکل آو ایدر خان اوتی خو ماشاءاللہ بالکل گریٹ یو اسیم یو جالی ونتے سڑے دیکھا دیر دیر زبانست اسیم جالی ونتے ماشاءاللہ دیر آغا پختنوں کی لکا منگا دا ویو چی لکا یو دیر انٹیلیجنٹ او بلدب یو داسی پرسنیلیٹی جی نا خیر بزر زر خبرو کی چی دا بے بریک والا خجی خانو بس سڑے خو باغا لخت بس بریک نا پس پا بے داگا گوزا کدا سی رچی آگا سڑے دیر خان اسی سے باندے خبر یا طریقو عظیم دس ناس تے اللہ دے معافی را کی لکا چی دربار پا بار سڑے ناس نی چی سرا کوئی نو دا بریک آلو بریک نا بعد بیا واپس رازو جی چرتالان نشے جی دا پخ پلا کی گی پر زنو باندن کی گی و دا پخ پلا کی گی پر زنو باندن کی گی مینا دا ملا پتاوی زنو باندن کی گی مسلمان وای دز
راشی شادی پاک کا نشیخ تش پگیرا امن زنو باندی نکی گی شیخ تش پگیرا امن زنو باندی نکی گی مینا دملا بتاوی زنو باندی نکی گی مینا دملا بتاوی زنو باندی نکی گی تا پخ پلکی گی پر زنو باندی نکی گی تا پخ پلکی گی پر زنو باندی نکی گی مینا دملا بتاوی زنو ډیر اعلی زبردست عظیم خان مونږ سره دی وخت کې جناب لایف کال دی د امل خان مدینه منوره کې السلام علیکم جی وعلیکم السلام امل خان صاحب زړه د خلاص جی د تیر شوې اختر مبارکي تاسو وړاندې کوو د حج مبارکي تاسو وړاندې کوو جی ډیر مهرباني جی ټول پښتنو ته ټول پاکستان باندې زموږ د رقم د اختر مبارکي خادو آوادو سے جی دی وقت کی تاسو بخیبر شیشہ باندی جی نیخ پنی غیر لائیوی جی نو دا تپوس کول غواڑا ما جی حیدر خان سیب نو مونگ تپوسو نا کردی خود تاسو نا دا تپوس کو پا دیار غیر کی جی دا مساپرے پا حالت کی دا چی کم مساپرون دی دا غو پا حوالی سرا دا تاسو را کشران مشران دی سو اینا کول غواڑے جی نو زمان مون اچھو کہ ہر دم راہ دے کو ہم مطلق دعا کر رہے ہیں کہ دے ہر کو تم مسافرے نہ خلاص ہو تو پھر کور دے آباد کی اور زمان ہو تو لو مردا ہو کہ مسافری گرام کر دے مسافری آسان چیز نہ دے خدے دے ہر مسافر نہ مسافرے نہ خلاص ہو پخپل وطن اور پخپل کے لیے آباد کی یو بل یو تپوس کو جی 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 یو تپوس دادی جی چی امل خان صاحب تاسو وڈیر کشران و مشران بکڑی چی دا کونسلیٹ پا والی سر جی پا سعودی عرب کی لگی ڈیری مسئلی راضی نو آگی پا والی سر تاست خلکو جی خپل سا خیالات بیان کری دی آو بلکل دلتا خو آفیسی پردی ملک کی نو پردی ملک کی دا مسئلی بھی اللہ دے دا طول مسئلی حل کی و زمانگا الحمدللہ دا کو فخر کون چی دا راجا خان بابا پیروکاران جسن پکلی کی و پا وطن کی دا پخانو خدمت کی سکر جان دل جن دی او زمانگا غتن دیمونا ہر چاہتا حاضر بھی اور کیا کم مسئلے تازہ رہتے ٹی وی در ذریعے صدا ورسرین کہ زمن دا عوامی نے جس بڑھے تنظیمون سر دے رابے سکے اور انشاءاللہ دا آگے دونے مسئلے بڑی کوشش کریں کہ وار پوار ورنہ حل کی دی خان صاحب لنڈ شانتی تپوس کم نجیب چے غرزی تاؤس را خبری کم جی صرف دارا تا ہوئی چی دا مسافر و پا دیار غیر کی حالات دا سی دے چی دیر زیاد پا جڑا ہو دی او ال تکی پا دیر مسافر دا سی پا جیلینو کی آگی دا پارا تاسو سا دا سی اقدامات کردی یا سا پا فیوچر کی سا سوچ رو کردی دی یا سا ہو کی اخو در تسن چی زمان مخ کیو بی زمان خود اخفل خویش و اخفل ارمان بی او زمان با انشاءاللہ طول عمر کوشش دی چی کم زمان پختانه مسافر دی چی دین پخفل ملک کی لکه مونږ د سی پک لپاره چې غواړي چې د پښتنو حق ورکړي د وېستن روډ جوړ کړي دا زمونږ غرض هم دا دی زمونږ د مسافر کوم چې په سعودي عرب کې په دوبۍ کې په یورپ کې په امریکا کې په دنیا په کوټ کوټ کې پښتانه هر ملک کې لګیا دي مسافري کوي او خپلې مزدوري کوي چې دی راشي او په خپل ملک کې دی مزدوري وکړي او خپل ملک کې خپلو بچو سره خپل دی وخت خادو سے آوادو سے برالو سے جی اللہ پاک دی ټول عمر خادو آباد لره جی زمونږ سرمایه زمونږ ویاړ زمونږ پرائیډ عظیم خان ستام ډیره زیاته مننه رب گل ستام مننه ستاسو ډیره زیاته مننه خصوصي تور باندې پریاس کې مدینه منوره کې دی وخت کې چې کم دا قربانه دی لکه پیر علی محمد صاحب او دا اغي چې مرګری دی عالمگیر دی نور مرګری دی جی احمد الله صاحب دی ټول ډیره زیاته مننه کو چې تاسو دا ادر خان اوتی صاحب او دا امل خان ولی صاحب د دیو چې کم ملمستیا وکړه تاسو خادو سه آباد سه بریالا سه موږ لا راکوي جی اجازه ان شاء الله روانه جو به پیغامونه پیغامونه کې ملاوي ګو جناب دا خدا پامان پاکستان زندہ